اول چې ماز واټیم د مسره وي تر دې دکان په باره کې څه لري تعلیم ښه لري که خانه ده تا چې لګ لګ کړه ماشا الله د بورې حساب دي سره دا ښه بیا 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 په دې لوړ بورې خو به وګورو ان شاء الله بورې څه خبره ده یار ग्लोबल कंप्यूटर एकेडमी रा हसन ट्रेड सेंटर नम वस्तुते कैमरा उल्टा पे टोल पाकिस्तान मरगरी خال کو دوا ہے کرے یار دل تر کمپیوٹر ہر قسم کار کی جو تو وہ خدا اس ترجمہ بولے گا کال واری زما